السلام علیکم ګرام کوتون کو ازیم صاحب قربډا ټو محمد عالم خان ګرام کوتون کو په دې وخت کې ناشو بچونګي کلی کی ګرام کوتون کو دل کی زم سره یو داسي فیملی ده کی کتا سو هم ویزټ وکي راشي نو هر طرف ته چې کوم ده غم ده یو طرف ته ابی بیمار ده بل طرف ته چې کوم ده بابا بیمار ده او امید سهار پروگرام ده ګرام کوتون کو زمونږ تاسو سره مخامخ د سوادین تدوین په شیشه باندې تاسو باندې کور حال خیو او چې دل کی سچویشن سره او دل کی سغم دی دل کی صد دردونه دي تاسو باندې کور حال اول خیو را دې دمو سره سره سپاتنو سټوډیو سره ګرام کوتون کو دمو سره پر سکرین باندې تاسو ګورئ دا ابي چې کوم دا د زبرالی مور دا او پر سکرین باندې تاسو مونږ خو ولهو دې ابي دا ګوته کړ شوی د امپوټیشن دي شوی دی او دا غي سره سره دې ته د ګردو مسله هم دا او شوګر هم دی بلډ پريشر مسله هم دا او پالج اٹھے کو دم شوے دے پسند کی دا زپرالی مر گتا تو ہم گو خو دا زپرالی مر گرے دتا دا برین ہیمریج مسئلہ ہم دا او دا علاج چ کم دے وس جاری دے دا خپل علاج کئی برین ہیمریج و تم دے او دل دا بابا رے تم سر دا بابا تا سون گرام گتن گو گوری زئی پد دے معذور دے غریب دے او دا دا کاغذات تی گرام گتن دے بابا دے مخپل باندې دے بابا تے بواسیر مسئلہ ہم دا گرام گتن کو د علاج ہوں دے منگور نے کی گی او بدی کور کے ڈیر غم دے درد دے رسوادنی ٹولی جو شیشہ ورتا سو خی د دی بابا دا محمد عثمان دے نوم دے او دے بخپل ہوں ڈیر بیمار دے زئی پدے نو دلی کی رنگ سر دا ظفر علی دے او خا خپل کار بے تو دو سو پوری دا والی سے علاج ہوں کڑے دا مور علاج ہوں کڑے خپل علاج ہوں کڑے دے او 600 روپے جڑی بدا کولا خو وس چکم دے دا حالت دا سیدی بخپل ہوں بیمار دے بدری بچی ہوں اڑی دی او هغه خپل مزدوری کوي د دې ابي علاج هم کوي خو د دې پروګرام مقصد دا دی چې یاره تاسو راشي زبرالی میانا کلی دی دامان د چونګۍ او د ټلیفون نمبر هم پر سکرین باندې ورکړی تاسو راشي دوه صورتي حال وګورئ د دې باندې نن سبا ډېر ساتر کرای په کور کې ناستې دا کور تاسو هم دا لوښ هم وکړي تاسو موږ بس ښه پر سکرین باندې د دوه کوم کور د حال اول چې دی په کرای په کور کې ناستې خپل کور هم نه دی نو موږ دا وایو چې کوم مسافرونه دي او خاص کر کوم مخیر حضرات دي خاص کر چې کوم د دوه سره مدد کول غواړي په نقدو باندې نو تاسو د دوه نمبر په سکرین باندې هم ورکو تاسو دغه نمبر هم زموږ سره هم کانټیکټ کولای شئ سواد نیوز ټلویزیون زموږ نمبر دی 0346-628-3028 زموږ سره هم کانټیکټ کولای شئ په خپل تاسو راشئ حلاول وګورئ نو کوم ملګري چې دي مسافرونه او دومره درخواست کوو چې دوه سره خپل مدد وکړي خاص کر د دې زپرالی سره په دوه ډیر سخت ده ځکه دا بیو تم بیمار ده پلار تم بیمار ده او دغه شان کې خپل هم د برین هیمریج مازون پرته دي ګران کوتونکو دا دی ابی فایل له تاسو موږ پر سکرین باندې خو دا د ابی فایل له اوس کرنٹ له رویل امپیریال هسپتال علاج جاری دی او دی ابی امپوټیشن شوی دی دا غوډل کټ شو خو شوګر دی په مخ باندې هغه زخم په بر روان دی خو کیږي نه نو ډیره سخت ده په دو باندې نور هم دغه سره د ګردو مسله ده او شوګر دی او بلډ پریشر دی او لپ سایډ پیرالایز هم شوی دی خو دغه صورتحال دی نو موږ وایو چې تاسو د سره خپل امداد وکړئ زموږ سره اوسئ د سواد نیوز ټلویزیون سره زه ظفر علی می نوم دی په مینه کې اوسېږم د پلار می دا نوم محمود عثمان نوم دی او زه د ابی بیماره ده او د دې نه دا ګوته لرکړې ده او زما په خپله په سر کې رسولی ده خو زه په خپل ځان لکه علاج به مې کوو د اوسه پورې خو لکه اوس مې دا علاج دغه شو د ابی راته ومه زه ورته ونه جوړه شوم نو هغه کاغذونه دي او دغه مې پلار دی او په کرایه په کور کې اوسېږم اوس 10 مینه کېږي نورو کم چې را سره وي هغه مې په دې ابی او په دې مې ولګولې نور مې اوس 10 کرایه په کور کې ناست یم که مسافر رونه دي که د کلي خلک ته زما سره که اوس 10 کولی شئ نو زه په پردي کور کې ناست یم که اوس 10 را سره کولی شئ یو ریمه او د غیم په کټ کې پرته مې بوته را نه کټ کړی دا او هم شوګر دی هم بلډ پریشر دی هم د غلې دا ګردو بیمار یم اکه څه کیږي نو د مونږ سره وکړي د دردونو او د زخمونو نه څوک نه مري او غریبي د بې علاجه سړی مړ شي ما پېښور ته به بوتلم را بوتلم نو زه هم بیمار یم بای شو هم مرض دی به مرضونه دي که نه نو هغه پیسې په ما باندې ټولې ولګېږي اوس له پیسو علاج اوس نیمګړی پاتې یم لکه نیمګړی پاتې شو
پیسې په بس دا موټه مخه چې ویل مورې ډېر ما نه جوړه دا یو ځل تمامې سپورې وې چې اوس د دې په خبر کې یو نو یو ځکه چې دې خبر دا موږ په پردې لا کې نه شو لکه کرای کولې خاله ها اسا ګرام کوتن کو پر سکرین منتا سو ګورې دا دې ابي ډاکومنټس دي او دا اوس د سواد چې کوم رول امپیریال هسپتال دغه نه علاج چالو دی او دا تاسو ګورئ د دې ابۍ دا دغه تاسو خو دا ریکارډ دا خو پریویس ریکارډ دی ډاکټر محمد حسین دغه او د دوی دا الټراساؤنډ هم شوی دی دا مختلف ډاکومنټ ستاسو وینئ دا مختلف ټیسټونه هم شوي دي ګرام کتونکو دلته تاسو وګورئ دا لیکلي دي دا ابۍ چې کوم ده بغزمینه دی نوم دی امپوټیشن دا شوی دی تاسو وګورئ دا امپوټیشن شوی دی دا ګوته چې کوم ده کټ شوی ده دا تاسو وګورئ دلته پروسیجر امپوټیشن شوی دی پر رویل امپیریل هاسپټل سید شریف سوال کې ډاکټر نور علی صاحب دی ارتوپیډیک او دی ابۍ ته چې کوم دی دا وګورئ ریپر ټو اوټي او دا دی دا پروسیجر شوی دی او دا کوم اګمنټین او نور داسې درد ګولۍ او خدای خدای ورته لیکلی شي بروبروفین ایس آر دی دا امپوټیشن شوی دی ډاکټر صاحب دا لیکلی دی چم یما او په د باندې کوم دا حالات دي نو دا تاسو په خپل باندې ولیده او چې تاسو ساده اوسه کیږي جو خپل لاس خلاص وسره سم خو دغه ما ولیده چې دا ارڅه واقعي چې بس دین پکې جو په دې وجه گواه هم کو موږ چې را کته بس څوک شک کوي یا صدقه کوي چې دا ښکاره خبرې دی او الله پاک دې بیر هم وکړي الله پاک دې دوه کسب کوي او کسوب کو سره څه کولی شي جو د الله سره کول دي